زړیر تعجب کوم چې مونږه رمضان تیر شي هیڅ قسم تبدیلی مونږ کې ناراضي رمضان راشي هم تبدیلی ناراضي رمضان کې هم نبی دا ویلو رمضان کې چې کله رمضان راشي شیطانان وتړلې شي مخکې تر شیطانان وتړلې شي سرکش شیطانان وتړلې شي په دې کې خو پکار دا وا چې د هر سړي د اخلاص د ایثار دا مظاهره د کړې وې د مینې او د محبت مظاهره د کړې وې د یو بل سره د غم خور غیر مظاهره د کړې وې خواکی گاون کې یتیمانانو غریبانانو له فقرا او مساکینو له هغې له خوراک ورکړې وې هغې ځان سره په دې خوراک کې شریک کړې وې پکار داوا چې موږ د یو بل د محبت لاس ورکړې وې عظیم میاشت عظیم کارونه پکې پکارو لیکن افسوس او صدا افسوس چې په رمضان کې به مونږ دومره حد پورې تجاوز کوو د حدود نه باوړو چې نبی خو راته دا ویلي چې چا د سره رمضان کې جګړه کوله او تی و انی صائم زه روجه یم سره جګړو واله نه یم لیکن نن به په رمضان کې حکومت مونږ لږ زیات پولیس رالیږي بازار ته به ډېر پولیس رالیږي د خلکو دماغ کار نه کوي چاته جګړه ولیږي دا مړه شرم لري مونږ له پکار دا شرم خبرې نه دي پکار دا و چې په دې ورځو کې ویلی شي وی پولیس لاړ شي د خپلو بچو سره د خپلو ورو جماعت هلته کوي هیڅ صورت نشي چې تاسو بازار ته راځئ مونږ جګړې مګړې نه کوو انی صائم زه روژه دار یم پکار خو راو چې دا الفاظ ما ویلې لیکن پولیس غریبانان به نور کله چې دوه کسان نه اوس په لس کسان ولې خاماران هلته دي خاماران په نه خبره باندې جګړې په نه خبره باندې جګړې داسې ورځ نه وي چې زموږ په بازارونو کې جګړې نه کېږي ولې وایي زما دماغ خراب دی روژه مې نیولې ده وایي دا روژه صرف د خوراک نه چې دوه نره باندې ګرانه نه نیسي ځي شي دا چې بیا درنه لیونۍ جوړېږي بیا درنه سپی جوړېږي چې په خلکو باندې حملې وي بیا نیسي څه لا کار دی سره چې نیسي نبی خو تا ته ویلو چې وی او چې زه جګړې نه کوم زه روژه دار یم ته خو راولګېدلې تا ځان کې ښه جذبه پیدا کړلې چې بلډ پریشر مې های شوی دی دا بلډ پریشر دې په تندر ستا ورګي دا بلډ پریشر دې صفر ته راورسېږه ستا چې په ته پای کې د الله حکمونه ماتې په نه خبره باندې غوسې په نه خبره باندې کنځلې ورځې برې سړي زړه درد وکړي چې په دې بازارونو کې خلک روژه دې روژې ته څه شی وي چې د خلکو خولي ورانه و پای کې بیرسې به وړه راغلي په هغې باندې جګړې یو د یو خون ورانی بل د بل خون ورانی قرآن خدا ویلي و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصا مؤمن خو صفت دا ده چې بل په ځان باندې غوره کوي اگر کدی ته ونه رسید بل په ځان باندې غوره کرا شوی ما ورواغسته خو ته ډېر ضرورت منې تې والا هم نه نه زه ګرځم زه کوم مری بیا بل تا وای دا زمونږ ایمان دی دغه زمونږ اسلام دی ته راشئ دلته جی له خیال ساته درو جی له قدر وکي او دي کفار پر سازش کی مرازي چې سبا پاست پر نه لري حاضر درو اجازه ته او دغه خالق دی بابا درو شیر کئ په فیسبوک باندې پر نورو گروپونو کې د واتس اپ او انستګرام او د نورو شیر په کې به شیر کئ د درو غرض دا ویل کیږي با الله نبی دې درو پر نه په ورځ باندې الله نو سوال چې الله مونږ رښتینی مسلمانان جوړ کی اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.